Assalamu alaikum, Lalu, că tu cum s-a apărut de la Zacu? Nu, bani la oameni, ma. Au plasul de la Zacu, rog, cu unul oală. Era baniu că like, share, mai era oi. De la Zacur Urban la Oanima au dat zi de Gulabat cioc de cumă ci de Gulabat număr 2 de cu Gulabat număr 1 de nu stai ce de Gulabat număr 1 la ilaca da au măchi ce când de la Zacur Urban și mânc pe Rauanii la Șnagarai cu Rivata asta că zăvili o cumă inșallah au cerând de să sărbcărai pe un like share că Mazduranu pul de la Aurora. Mazduranu. Ma? Mazduranu pul de ce cala? Am mazduran pe care îi dizi tarazei. Dar nerde. Au de urit că va fi zi în rău ufturu. Au aștăgărăi tarawani.
شنګرای پول دی هغه نور طرف ته ویډیو شین راځي او دا غاړو ماړو د لزا کورو دا کم چې دی دا ګلاباتو مومنټونو کپوتر چوک ته دا رښکېږي ګرانو کتمونږ د شنغرۍ نه دا د لزاکو روب دی چې کوم د لزاکو ته تللی دی کبودر چوک ته تللی دی او دې طرف ته لمر دی ویډیو دغه نه کېږي چې ښکاره شي مازیګری دی په سترګه پرې وځي او ګرانو کتونکو دا شنغرۍ موبایلو مارکیټونه چې دي هدلته دي هغه جی ټي روډ ته لارو ته چې دی دا پل دا شنغرۍ دی او ښیږم دې پل ته لاندې ویډیو هم درله کومه دا چرګانو چوک ته کوم روډ چې دی دا راغلی سبزۍ منډۍ نه او دا شنغرۍ کالجونه وغیره هر څه دغه شیر ته دي او دلته د ګوړو منډۍ او د سبزۍ منډۍ ده شاته په هغه روډ چې تاو شي د ګوړو منډۍ او د سبزۍ منډۍ ده ګرانو کتونکو دغلته دا د موبایلو دوکانونو مارکیټونه دي دا شنغرۍ دی خو پکې نوی جوړ شو دا مارکیټ کې نوی د موبایل جوړ شو السلام علیکم حاجی صاحب دا غټ چرګ په څو دی کیلو دا غټ کیلو په څو دی ها شپږ سوه دا سلم دی روزه کې ګران کې څنګه
asta mare cum څو باندې دړای دا بچي 500 روپے دړای به پنس او په میډیا دې چلو خو چې 500 روپے دړای لکه 100 روپے کیلو 100 روپے کیلو ټیک شو اګرانو کتونکو د دلزاک روډ نه رالم نشته غړی په طرف باندې جی ډی روډ مخامخ دی او دا تاسو نه د خلکو فروټ وایستلې په ګاډو کې فروټ خرڅوي او ویډیو هم زیاته شوه خو بار بار زه تاسو ته وایم یو کس ماته مې سیزم کړی ویل چې دا بار بار خپل چینل یې مه یادوه نو مخکې 42 نه اوس 26 شوی د هغې د وجې تاسو ته زه دا ویم چې په غټه کې ام ایم ډي ورکړئ موبایل این ای 26 زمونږ علاقه ده او په وړه کې ټي وي ورکړئ سپیس پکې نشته ام ایم ډي این ای 26 په وړه کې ټي وي په دې کې موبایل ایجنسی مې منډی مې عبدالجبار شاه ستابیدار السلام علیکم.